السلام علیکم ګرانو کتونکو په پروګرام چپرچل کې زه ناصر داور د ته هرکلی وایم ګرانو کتونکو نن بیا مونږ خبره کوو د افغانستان اولی سر زمونږ موضوع ده افغانستان چې کله نه 15 اگست نه طالبان امارت اسلامی افغانستان چې کوم راغلی دي په افغانستان باندې حکومتونه بدل شوي دي اشرف غنی تللی دی هغې نه پس مونږ ګورو چې په یو ګڼ شمېر سره یو ګڼ شمېر تعداد کې چې کوم زمونږ افغانان وروڼه دي هغه اوزي د بهر ملکونو ته اوزي او په دې کې نه صرف د هغې تعداد سوا شوی دی چې مخکې به هم تلل دا خلک بهر ملک ته هر څوک ځي د خپل ښه مستقبل دپاره او بیا افغانان کې دا په افغانانو کې دا ریشو ډېره زیاته ده بیا اوس چې مونږ وکتل په یو ګڼ شمېر سره خلکو سره دوکې هم کېږي په بهر تلو په مت کې بناښې پیسې خلکو نه خوړلې شوي دي په مختلفو ځایونو کې مونږ ګورو مختلفو کنسلټانیو کنسلټنس کې مونږ ګورو مختلفو پارټیانو کې سره مونږ ګورو چې د افغانانو د دې جرګې نه ختمېږي چې زه بهر تلمه ما زوی بهر لېږلو ما ورور بهر لېږلو د دېنه پیسې ورکړي دي هغه کار نه کېږي نو دا کیسې لګیا دي نن مونږ سره موجود دی په سټوډیو کې دیا ورې سره مونږ کشف حمید بھائی چې کوم کنسلټنسي ایکسپرټ دی کشف حمید بھائی ته مې تکلیف ورکړی دی راغوښتې مې دی مونږ په دې خبره کوو چې افغانان به په ښه طریقې سره بهر څنګه وځي د هغې طریقې کار څه دی او دا به د دوکې نه څنګه بچ کېږي چې د خلک بې ځایه پیسې ته واخلي پیسې ته وخوري یا د دې په منځ کې داسې غلط فهمیانې جوړې شي چې هغه لانجې کوي نقصان دا خبره لاړه شي کشف حمید بھائی مونږ درته په خپله سټوډیو کې هرکلی وایو ډېر مننه مهرباني چې تاسو راغلی سته افغانستان نه چې کوم خلک بهر ځي د هغې ریشو مخکې څنګه وه اوس څه پوزیشن دی ټول نول خو ډېره مننه د وحدت نیوز مونږ ته انوایټ کولو باندې ټول نول خبره ده چې را په دې ریسنٹ ټایمز کې افغانستان کې چې کوم مسئلے مسائل شروع شوي دي یا اسپیشلی طالبانایزیشن نه بعد نو اوس افغانی کم سٹوڈنٹس تھی کم پڑھے لکھے طبقہ دا کم ایجوکیٹڈ خلق تھی اغوئی تا افغانستان کے خپل فیوچر نخ کاری ددی بابت نو دی اس واڑی چہرہ باہر مل تلاٹ شی اسپیشلی یورپ تلاٹ شی دی امریکی تا کینیڈے تا یا ایون آسٹریلیا تلاٹ شی پہلا مقابلے کی کزبم چہرہ کم از کم 10 ٹائمز سوا شوی دی دا خلق چې رقم تعلیم یافته طبقه ده هغوی غواړي چې را لاړ شي بهر مل ته سیټل شي او د خپل فیملی د انکم سورس یو ذریعه جوړ شي د افغانستان نه چې کوم ته دا خبره کوي چې 10 ټایم خلک سیول شوی دي آیا دا سټوډنټس ویزا دي که عام لیبر ویزا باندې خلک سی یره جی خلک بهر مل ته ولې زی اول پدی پرپز باندې ځان لګ پیول ضرورت ته تاسو په کم یو وطن کې هم پاتې کیږي ک ال تاسو دا د خپل د ژوند سیفټی نی سیفټی ایشو نی بل دوی مخبره دا چیرته تاسو ته تعلیم موکې نه ملاویږي او تاسو ته خپل فیوچر جوړول موکې نه ملاویږي نو اوبیسلی هر یو سړی به بهر تک د پاره یا خپل هجرت د پاره ایون حضور صلی الله علیه وسلم هغه هم هجرت کړو په مختلف وجوهات وجنا نو دا خلک هجرت کوي دا خلک بهر ملک ته غواړي دی کی تعلیم یافتہ اور بے تعلیم خلق دواڑا شامل لی چونکہ دل تا پاکستان نہ یا باہر ممالک تا تک دا پارا دو طریقے تھی یا خدا دے چرا تا سو دل تا نہ لاٹ شے ایز اے سٹوڈنٹ صحیح دے سٹوڈنٹ ویزے بان لاٹ شے یا تا سو ورک پرمٹ باندھے دا کار ویزے بان لاٹ شے مونگ چونکہ سٹڈی ویزا ڈیل کو مونگ پدی حوالے سرا کیریئر گائیڈنس پروگرام نہ کو کونسلنگ پروگرام کو کیریئر کونسلنگ مونگ خلکو تا خلکو کی دا اویرنیس یو شعور راولو چیرے جی تا سو پا کم طریقے بانے باہر ملت تلے شے سٹوڈنٹ ویزا ٹول نہ بہتر وی دا ویزا ریشو خوی اور ویزا لگی اور دا کار کے دو چانسز زیادہ وی کم ورک پرمٹ والا آپشن بھی نو ای کے نارملی ویزا لگے دو چانسز کم وی نو زکا کم تعلیم یافتہ طبقہ دا دغوی ویزا لگے دو چانسز مور دین 90% وی جی دی وجہ نہ داخل چ کم توجہ کئی پر سٹوڈنٹاں نو منجت ور کر بالکل حقیقت تے اندا سے کم ملک تے زیاد سیدھا خلق نن سبا ہر یو کس زی اگی وی چ رزی یورپ تزان اور سم اور بیا ال تز پخت دا آسان جبے کی چورتی رز کاغذوں والم ز کیس واچم ال تا سائلم حکم
دا اسائلم پو مختلف بیسز باندی وی چرے جی افغانستان کی چونکہ حالات صحیح نہیں دی اور ما تا دا خپل جون کم حفاظت تے اغا اور دا خپل فیملی حفاظت چرے اغا یقینی جڑول دا پارا ما تا دل تا پاتے کی دل زوری دے چرے دل تا پاتے شما ز دلته دوه پیسې وګټم او د خپل فیملی چې دی هغه سپورټ کوم نو یورپ ته ټول نه زیات تلل غواړي او بیا چې کم خلک مخ ته تعلیم کې انټرسټډ دي نو هغوی ټول نه زیات انګلینډ ته ځي نو دا مونږ څه ویلی شو چې د کم زمونږ هغه وروڼه چې دی تګ غواړي هغه خصوصا سټوډنټان مونږ ټارګیټ کوو چې سټوډنټان هغه دومره نه پوهېږي چې مشران بیا هغه لږ څه سوچ مخکې وروسته خبره وکړو مونگ سا کولی شو چی دا سٹوڈنٹان چی کم افغانان طالب علمان دی سٹوڈنٹ پویزا بانی تلال غواری آخی دا سا کول پکار دی طریقه کاری سا دی دا پارا طول نا اول زوری خبر دا چرا دی دی خپل الیجیبیلیٹی کرائیٹیریا اگوری مثلا یو الگ کچر تا دولسم تعلیم کرده ده دا افغانستان نا یا ایون پاکستان نا افغانی تعلیمی یا پاکستانی تعلیمی اور دا دی چرتا تیر یو یا دو یا میکسیمم درو کالو کی دا دولسم کمپلیٹ کرده ده نو دی بهر ملتا بیچلرز ڈگری دا پارا تلی شی دی الیجیبل ده تقریبا ټول ممالک دا پارا ده کد تعلیم کی چرتا گیپ زیات وی چرتا وات کال یا لس کال وی نو بیا د پارا دا سٹوڈنٹ ویزے لگے دو چانسز ډیر کم وی دی سرا سرا کم خلکو چیرا دا سلور کالو بیچلرز ڈگری اغسطے دا آیا پاکستان کی وی او که افغانستان کی وی نو اغی بیچلر ڈگری نه بعد و درې پنځه کالا تو کالو لس کالو پورې هم ڈفرنٹ کنٹریز دی ایکسیپٹ کئی ولی چې کله تاسو بیچلرز ڈگری والے دی مطلب دا ہے چې تاسو یو فیلڈ کی کوالیفائیڈ شوے کوالیفیکیشن نه بعد تاسو خپل پریکٹیکل ایکسپیرینس یا ارننگ د پارا یا ٹریننگ د پارا اوورال پروفائل بالکل د پارا تاسو جاب کولی شئ دا تاسو ته الاؤڈ دی او دا تاسو رائٹ دی خو هر یو سٹوڈنٹ اول پرسنلی اسس کی چیرہ جی آیا زب پدی کرائیٹیریا بانی میٹ پورا پورا کیم دویم خبر دغه دا چیرہ اوس انٹرنیٹ ورلڈ دے یو فری ورلڈ دے شکر الحمدللہ یو خلکو کی شعور راغلے دے انٹرنیٹ پترو بانی نو دے دی لاٹ شی پا دا کم لگا ز یا بل کس دوی سرا سو آپشنز وغیرہ شیئر کو نو دوی دے اغا حوالے سر لگ ریسرچ شو کی چی آیا دا دا شے ریشانو دے او کنا که دا کینیڈا گورنمنٹ ویب سائٹ وګوري که دا یو ایس وګوري یو کے والا وګوري په آسٹریلیا والا وګوري نو دا کنٹری ویب سائٹ باندې ایچ اینڈ ایوری تھنگ انفارمیشن فلی اپڈیٹڈ وی دا اسٹوڈنٹ بارے کې چیرہ اسٹوڈنٹ څنګه راتلی شي کم یونیورسٹی ته برازی کم کورس ته برازی دا ریکوائرمنٹ څه دي او مونږ کنسلٹنٹ چې دي مونږ دا اے ٹو زیڈ دا پروسیس ورته کوو صرف زمونږ رول دغه وي مکمل ویزا ورکول آ دا ایمبیسی ڈسکریشن باندې ایمبیسی ورکی بینگ اے پروفیشنل از اے اسٹوڈنٹ گائیڈ کوم اے ٹو زیڈ اور زمون کار دغه وی چیرہ مونږ دے پوئی کو چیرہ دے ملک دا پار استا پاسبلٹی شتا دا دے ملک بجٹ تا افورڈ کولی شی دا دا ریکوائرمنٹس میٹ کولی شی اور دا دے ملک ویزا لگی دو چانس استا تا سوا دے نو دلتا یو کار آزی دلتا پاکستان کی تاسو کنسلٹیسی کبیشتا پاکستان تاسو افغانان زیاد تر باہر ملک تاریگی شتا دلتا افغانی یو سٹوڈنٹ تے اغا خپل اکاؤنٹ پسنگ جوړوي کدا بده مون پې کیستا دا اکاؤنٹ خو بشو کوي خما ها بالکل دا اکاؤنٹ جوړول پرپز دغه وي جی جی بالکل بینک اکاؤنٹ پرپز دغه وي چیرې یو سٹوڈنٹ بهر ملتزی نمنګ یونیورسٹی ته وي چیرې جی دے د خپل د تعلیم خرچا افغانستان نه یا پاکستان نه پوره کولی شي د دوی والد صاحب سره یا دوی سره دومره ریسورس شته نغې د پاره یونیورسٹی تاسو چیرې جی ما ته بینک سټیټمنټ کې دا پیسې وخه چیرې جی بقایا فیس نیم فیس تاسو جمع کو نیم فیس بقایا تاسو ما ته بینک سټیټمنټ کې وخه ور سره کم خار ته روان دی او کم ملک ته روان دی دغه ملک یا دغه خار د نهو میاشتو یا د یو کال اوسیدونکو خرچه چې دی لیونګ ایکسپینس چې ورته وایي نو دا مونږه بینک سټیټمنټ کې ښیو اوس چې کم خلک افغانستان کې دي او دوی چرته پاکستان ته نه دي راغلي یا دلته یې وخت نه دی تیر کړی نو دوی دی افغانستان کې اکاؤنٹ کولاوي اسپیشلی زما چې کوم میجورٹی سټوډنټس دي هغوی عزیزی بینک کې اکاؤنٹ کولوي د افغانستان ټول نه غټ بینک دی کم خلک چې پاکستان ته راغلي دي یا پاکستان کې وخت تیر کړی اسټوډنټانو یا پاکستان کې دوی تعلیم کړی دی اور دوی سره پاکستان گورنمنٹ چرے نادر طرف نا پی او آر کارڈ افغان ریفیوجیز والے چې کم کارڈ دے اور سرشتا نو اوس دا گورنمنٹ پالیسیز مطابق دے ہر یو بینک اکاؤنٹ کولا ولی شی اور اگر کدا پیسے کے خود لی شی
پیوار کارڈ باندې افغان مهاجرینو ته په هر بینک کې اکاؤنٹ کړو. بالکل ایگزیکٹلی. یورپ ته پر سټوډنټ سومره پیسې ضروری دي، امریکا ته پر سومره، کینیډا ته پر سومره ضروری دي. دا سړی چې کله یو سټوډنټ سپیشلی زه به د خپل دفتر خبره کوم، زما دفتر ته راشي نو زه اول دغه پروفایل اسس کوم، تعلیم یې څه دی، کله یې کړی دی، پرسنټیج څه دی، نو هغه نه بعد مونږ ته پته ولګي چې یاره دې دې ممالک ته الیجبل دی. لټ سپوز دا یو درې ممالک ته الیجبل دی، دې درې ملکونو ته د ده ویزه لګي. بیا هغه نه بعد سټوډنټ نه تپوس وکړو چې دې درې ملکونو کې کم ځای ته تګ غواړې. لټ سپوز هغه ویل چې زه سویډن ته تلل غواړم، او دویم پرایورټي مې دا دی چې زه یو کې ته تلل غواړم، انګلینډ ته. نو بیا هغه نه بعد مونږ پوه کړو یو الګ چا چې دولسم کړی دی هغه انګلینډ ته ځي، دغه خرچه به راځي تقریبا 20 to 22 لاکھ روپۍ پاکستانی. دې کې به د ده یو سمسټر فی هم شامل وي، ورسره ورسره د ده ایم بی ایس ای فیس، د ده انشورنس، کنسلټنسی فی، آیلټس ٹریننگ، ہر یو شے انکلوڈیڈ وی. کدا الگ چرتا دا بیچلرس کڑی وی سلور کالا او دے ماسٹرس تزی، نو آسٹریلیا کی دا خرچہ راضی 25 to 30 لاکھ، یو ایس کیم تقریباً اندمرا راضی، کینیڈا کی بہ 30 to 35 لاکھ راضی، پو سویڈن کی برازی 12 to 15 لاکھ پرے، یو کے کی برازی 18 to 20 لاکھ روپے. دا چی سم رفی سون دی دا دے کے ہر یو شے شامل وی، دا اسٹوڈنٹ پخپلا یونیورسٹی تا پے کئی، میجورٹی شے دے کے دا یونیورسٹی فی وی. عام ورک پرمٹ والا خلق زی؟ ورک پرمٹ والا یو پروسیس چی دے دا یو ڈیر پیچیدہ پروسیس تے. ورک پرمٹ مقصد دا دے چرا یو ملک تے، لیٹ سپوز پولینڈ دے، یورپ شینجن ملک تے، خلق التا تک واڑی اور تاس تو وی چیر جی ز تاسو راشه ز تاس تا پولینڈ ز تاس پولینڈ تا پو ورک پرمٹ بان لګم. ورک پرمٹ ال تا دکار اجازت وی، اور ال تا حکومت دی وی چیر جی دا یو کس د پاکستان یا افغانستان نه راغواړم او دل ته زده ته دا جواب ورکم. اول خدا دې چیر دا دومره آسان کار نه دی، گورنمنٹ بدی مختلف پروسیس نہ تیری گی، اغب ددی کمپنی ویریفائی کئی، دا بینک سٹیٹمنٹ بو گوری، دا کمپنی گوری چر دس رسوم امپلائیز کار کی التا پو پولینڈ کی، اور اغن آباد بیا چکل ور پرمٹ پروسیس کی اغن پہلا پغبان غٹ آبجیکشن ڈالے گی چیرا دل تک آسان شتہ تب ہر ملک نہ ولی راغواڑی. اینی ہاؤ اکثر طریقے سر ورک پرمٹ اپروو ہم شی، نو بیا دل تا ایمبیسی دمر پاسانی ویزا نہ ورکئی، اغوی ته پته لري چې را لکه تاسو پرپز دغه وی چې زه لاړ شم الته ورک پرمټ باندې او زه کار وکم، خو زمون خلک لاړ شي الته ورک پرمټ باندې انټریو کې شنجن زون ته، او به دې لاړ شي اټلی کې یا فرانس کې الته کیس واچي. نو دا دواړه شیان چې یو بل سره کانفلیکټ لري، د دې وجه نه امبیسی نارملی ویزه نه ورکوي. خلکو پکې نورې کیسې روانې کړي. بالکل ایگزیکټلی. ها، او دا اوس چې دا کم زیات په خبر کې مونږ ګورو، دا تنازې جوړې شوې دي، لانجې جوړې شوې دي، خلک سره یو بل تورونه لګوي چې ما سره دوکه وکړه، هغه بل خبره کوي چې ما سره نه ده کړې. دا دې علتونه څه دي، ولې دا لانجې جوړې دي؟ دې کې ټول لغټ کوم مین ریزن دی، هغه د ډن ولا کیس. ډن کیس مطلب دا دی چې را یو الگ زما آفس ته چراشي او ما تویر سر جی زما پدې ته یونیورسٹی تم فیس جمع کا، زما پدې ایم بی سی تم فیس جمع کا، انشورنس ته پے کا، آئل فیس سره ته جمع کا، اور ته خیر ددا کله پروسیس وشي دی نه بعد ما نه یو ی دو لکه یا 15 لکه روپے زیاتې والا، او که کار زما کار اون شو نو دا تاوان ستا په غاړه دی. زه د دې شي سخت مخالفت کوم، هغه وجه دا وی چې ټول نه زیات تنازعات په ډن کیسز کې وی. دې کې کله تاسو دواړو پاټیانو کیسه واورې، د دواړو پاټیانو خبره واورې، چرې جی مسله صدا سټوډنټ چې دی هغه په خپل اینډ باندې مطمئن وي، هغه تاسو لا ټایم درکئ او کنه درکئ، هغه کا انټرویو د یونیورسټي انټرویو ته پریپریشن کوي او کنه، کا د آیلټس ته پراپر ټریننګ اخلي او کنه، هغه مطمئن وي، هغه وي که زما کارونه شو توان زما په غاړه نه دی، دا د کنسلټنټ په غاړه دی، او که زما کارو شو پیسې بولی کنه شو نو زما پیسې. نو دی وجنا بیا کنسلټنٹ چونکی هغه پروفیشنل وی، هغه ټایم ځای کیږي، دغه انویسټمنٹ لګی دلی وی کنه، هر یو کس چر ته پیسې لګی نغه سوچ کی چر دا پیسې په هر صورت باندې زه یقیني سیف و ساتم. نو بیا هغه سټوډنټ کل اول فورس کی چر جی دا کار صحیح طریقے سره وشي، که سټوډنټ طرف نه لګ کمی بشی راځي نو ال تبیا
هغه د مسلې دلته شروع شي نو بیا هغه نه بعد کله خدای مکه د هلک ویزه ونه لګي بیا سټوډنټ ته هغه سټوډنټ باندې هغه دعوه وکړي چېرې جي تا فلا کار کې ما سره مدد ونه کړلو تا دې یونیورسټي انټرویو ته ځان تیار نه کړو تا امبیسي انټرویو ته ځان تیار نه کړو یا تا آیلس ټریننګ ونه کړو دې وجه نه ستا ویزه ونه لګېدل نو دې توان کې زه درسره نه یم هغه وجه نه تنازع جوړ شي بهتر دغه دی تاسو پروسس بیس وکړئ یو کنسلټنټ تاسو نه د پورا پروسس 15,000 to 25,000 روپے اخلی دا دمر غٹ اماؤنٹ نہ دے دا دغه حق ته پروفیشنل لی خپل ٹائم دل درکی او سروسز درکی او تاسو په کلیر ویژن سره دے چره جی دا کار چونکه ززم زما دی کی فائدہ دا او سبا ز الت دی ملک سیٹل شمه نو زب خپل فیملی سپورٹ کوم دی کی دا کنسلٹنٹ سره کار نشتا نو بیا دی لپاره بهتر دغه دی چیرې تاسو خپل انویسټمنټ وکړئ نو اس قسمه دوکه پکې نشته ستاسو چې کوم فیس وي آر ډایرکټ یونیورسٹی ته پے کیږي دی کې ټول غټ فی غټ کوم پیمنټ وي نو مور دین 90% چې کوم پیمنټ وي دا پورا پروسس هغه یونیورسٹی ته ځي هغه تاسو اینی ټایم ریفنډ کولی شئ خدای مکه سبا ستاسو ویزا ونه لګیدلا نو تاوان پکې ډیر کم دی او فائدہ یې زیاته دی ډیر من کشف حمید بھائی خوشحاله اوسه ګرانو کتونکو لکه څنګه چې کشف حمید بھائی دا خبره انتهایی کلی طریقې سره ایکسپلین کړه چې کم افغانی رونه یا کم پاکستانی چې څوک ځي بهر ملکونو ته سټڈی ویزا باندې دا هغې هم یو پروسیجر دی یو طریقې کاری دی که په هغې طریقه نه ځي نو نه کار کیږي او بیا د وروستو لنجې هم جوړېږي داسې خصوصا افغانیان مرونه ځکه پکې زیات زیادومه چې دلته په پېښور کې یا د افغانستان نه زیات چې نن د فلو ده د بهار د تلو د افغانستان چې کوم زموږ ورونه دي د هغې ده او هغه سره لنجې ډېرې زیاتې جوړېږي نه صرف دا چې دلته د کنسلټنسي والا د دوی سره ناروا کوي یا د دوی سره غلطه کوي بلکې دا یو مس انډرسټینډینګ وي او په ټول نه غټه خبره لکه څنګه چې کشف حمید بھائی خبره وکړله چې اوس ډیجیټل د دنیا دور دی د هر ملک د ایمبیسی خپل یو ویبسایټ دی د طریقې کار یې پر لیکلی دی که ته سټوډنټ ویزا باندې ځې که ته ورک پرمټ باندې ځې نو د هغې خپل یو طریقې کار دی هغه باید که ته یو کنسلټنسی ته ورځې چې هغې نه ته اپلای کوې چیرې زه بهر ځم د بیا زوی لیږم نو په کار ده چې تا هغه ویبسایټ هم سټڈی کړی وي تا دا ټول پراسیس پته وي تر یو بل پروګرام پورې زه نصر دوړ درنه غواړم اجازت تر